بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نام د رب ذوالجلال چې مهربانه بخښونکی ذات دی. په نن ویډیو کې موږ دا وایو چې موږ څنګه کولی شو د جیمیل اکاونټ جوړ کړو. یعنې په دغه ویډیو کې به موږ مکمله د جیمیل اکاونټ طریقه وایو. نو راځو موږ ګوګل کروم ته، او په ګوګل کروم کې دلته زه لیکم ګوګل مې چې کله ولیکل دلته زه اوس راځم لیکل کوم جی میل اکاونټ زه ورکوم. کله چې ورکړه دلته ماته راغلی کریټ جیمیل اکاونټ. نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله چې کلیک کړه بیا به دغه آپشن ته راشئ، دلته لیکلي کریټ جیمیل اکاونټ. اوکې، دلته به راشئ کریټ ان اکاونټ. نو تاسو به اکاونټ جوړ کړئ، دې باندې به کلیک کړئ. کله چې کلیک کړئ تاسو به راشئ، دلته به راشئ. که تاسو سره تیار جیمیل اکاونټ دی نو دلته ورکولی شئ. ما سره تیار شته نو اوپن شو. زه به دا کټ کړم، زه به راشم بیا ته اکاونټ. نو که تاسو سره وي دلته ورکړئ، که دلته نه وي راشئ کریټ اکاونټ ته به تاسو راشئ. ما سره ډایرکټ اوپن کېږي ځکه چې ما تیار جوړ کړی دی. نو زه به راشم دلته تیار ګوره راغلی samim_sahil@gmail.com. ما سره تیار اوپن دی. نو زه به داسې کار وکړم چې را به شم، زه به دې نه بیخي د آف کړم، ساین اوټ به کړم. صحیح ده، زه بیخي ساین اوټ شم. صحیح ده، اوس به راشم دلته زه به راشم دلته اوس دلته بس بیا ورکړم ګوګل، سر نه بیا کوله کړم ګوګل. دلته به زه ورکړم چې دا ما سره اف بی ای دی، جیمیل اکاونټ. په جیمیل د در شو چې کریټ جیمیل اکاونټ. دلته به راشئ، دې نه پس پر دلته راشئ چې کریټ ان اکاونټ. دلته به راشئ، دلته به لیکئ چې کریټ اکاونټ، په دې به کلیک کړئ. بیا به راشئ، دلته به ولیکئ چې فرست نیم د ما څه شی دی، لکه زما نوم دی فرض مثال سمیم. اوکې، سیکنډ نیم ساحل باندې به کلیک کړئ، را به شئ ووهئ نیکسټ. بیا به ورکئ منت، ډے، ایر. فرض مثال دا سړی په 2000 کال کې زیږېدلی دی، په 6 تاریخ باندې زیږېدلی دی، او په منت کوم میاشت کې په فرض مثال په جنوري کې زیږېدلی دی. جنډر معنا چې تاسو کوم جنس وي. فرض مثال تاسو فیمیل استئ، میل استئ، نو تاسو ویلی که موږ میل یو، معنا زه سړی یم، میل باندې کلیک کړه او نیکسټ به ووایئ. صحیح ده. بیا به راشئ یوزر نیم، معنا تاسو سره کوم اکاونټ جوړول غواړئ، ته به ورکړئ چې سمیم، یا به یو ځای لیکئ ساحل 123. دا موږ د خپلې خوښې وکړو چې ته اکسپټ کوئ که نه اکسپټ کوئ. نو اکسپټ یې نه کړو. زه ورکوم 4 5 ټرای 5 6 ټرای. ما ته دلته چوایس راکړی دی، چوایس دلته اویلیبل دی، لیکلي چې سمیم ساحل 095. زه وایم دغه صحیح دی. زه دلته ورکوم نیکسټ مور کې پاسورډ ورکړه. پاسورډ فرض مثال زه ورکوم چې دا صحیح شو. دلته راځم بیا ورکوم کنفرم کې بیا ورکوئ، هماغه پاسورډ چې مخکې تاسو کوم ورکړی وي کنفرم به کړئ. صحیح ده. زه نیکسټ وم، دا سیم نه دي. اوکې، غلطي ده پکې، بیا ورکوم. دا زه بیا سر نه ورکوم. دلته ما ته وایي دا پاسورډ دې وړوکی دی، زه به لږ مخکې لاړ شم. زه به دې بیخي وران کړم، دا پاسورډ دې وړوکی دی. صحیح ده. زه به داسې ورکړم چې کله چې پاسورډ وړوکی وي دلته نه لري، تاسو کوشش کوئ پاسورډ غټ ورکړئ، بیا به یې والي. ښه، ریکوري کوډ ما ته اوس کوډ رالیږل کېږي د ریکوري کوډ دپاره.
دا به سکیپ کو صحیح شو که نه سکیپ کولی هم شئ نیکسټ ووهئ نیکسټ چې کله ووهل بیا به راشئ دلته ووایئ اګري اګري باندې به کلیک کوئ تاسو به لږ ویټ وکړئ تاسو سره به جیمیل اکاونټ شي اوپن شي دا دی ول جیمیل اکاونټ دا موږ سره فرش اکاونټ دی ان شاء الله په بل ویډیو کې به تاسو ته دا وایم چې یاره موږ جیمیل اکاونټ موږ څنګه یوز کوو معنا هاو ټو وی یوز جیمیل اکاونټ اوکې زه راځم دې نه واپس تاسو کو غواړئ چې دا واپس څه شي کوي ساین اپ کوي واپس لاړ شئ ختم یې کوي واپس نو داسې لاړ شئ ساین اپ صحیح ده اوس راشئ د کوم اکاونټ پخوانی اکاونټ زه کوم اکاونټ کولوم دلته راشئ سوري نن زموږ ویډیو دومره وه په راتلونکي درس کې به انشاءالله نور ویډیوګانې موږ وایو زه بس خپل سول اکاونټ کولو کوم اوکې نو بای بای